بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم پختنو زیمران سلفی یو ذری بیا تاسو سره مخاطب ما پختنو نن بر سره یو ورکوټ غوندی ویډیو شیر کوم. تحصیل دربن په باره کې د تحصیل دربن خلا او د تحصیل دربن چې کوم خاص ته هغه به سره شیر کوم. او بچی کم دے بالکل خپل دغه تر رسیدلی دی موقع ته رسیدلی دی. دا تاسو لیدای شئ ډیر خپل نظاره ده. تحصیل دربانو بالکل پټاپ باندې راغلی یو چویا دا تاسو لیدای شئ. ماشاءالله ډیر خپل نظاره ده اور ډیر خپل موسم دی نن سبا کې. ویډیو مخکې شیر خپل مرګرو سره شیر کړي اور دا روانه ویډیو پر خپل رور عمران وی سیلفی لې اجازه ورکړي. الله پامان.